السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم استاد سرو استاد خادم بجنید زغانی او زما سره په سلیل پیر ارګنایزیشن چیرمن جناب زهیر عباس صاحب دوی ته سعودي عرب ته پراتلو باندې مبارکباد پیش کوم او د عمرې مبارکباد ته ویم الله دې خاتو آباد ساتي تیروی خو ژوندون ځان دپاره هر سو تیروی خو ژوندون ځان دپاره هر سو ژوند هغه دی چې د بل خدمت کې تیر شي دا هغه کس دی چې په ځان باندې تکلیف تېری په ځان باندې سختي تېری خو د ده په وجه د دوی په وجه باندې سهولت دی او هر وخت د دوی سره د کونډو د یتیمانانو د مسکینانو د هغوی غم وي الله جل جلاله دې همدغسې نوجوانان زموږ په قوم کې را پیدا کړي او الله دې د دوی په صلاحیتونو کې قوم کې را پیدا کړي او الله دې د دوی په صلاحیتونو کې نوره هم اضافه وکړي تیروي خو ژوندون ځان دپاره هر څوک تیروي خو ژوندون ځان دپاره هر څوک ژوند هغه دی چې د بل خدمت کې تیر شي خپله سوزم او رڼا په ټول جهان خوروم خپله سوزم او رڼا په ټول جهان خوروم زما په سر ذمهواریده چې قامونه جوړ کړم الله جل جلاله دې د دوی په صلاحیتونو کې نور هم اضافه وکړي زه و تاسو سعودي عرب ته په راتلو باندې بار بار خوشامدید او هرکلی ویم الله دې د دوی دا قدمونه زمونږ د ټولو د یووالي او زمونږ د اتفاق او اتحاد ذریعه وګرځي ډیره مننه جزاک الله خیر ابو جنید صاحب شکریا ادا کوم د حوصله افزائی او د ستاینې د درنو الفاظو یو جهان مننه الله افاد آباد درئ ابو جنید صاحب زمونږ د کلي میدان سیمې سره تعلق لري د زیاړانی قوم چې کوم دی د هغې صدر دی او په ریاض کې خپل روزګار کاروبار کوي موږ ورله دعاګویو یو ځل بیا ستاسو شکریا ادا کوم ستاسو د حوصله افزائی ډیره مننه جزاک الله السلام علیکم